بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه سید جمال الدین حکیار، تاسو ګورئ ډاکټر اس جے حکیار چینل. په دې ویډیو کې ان شاء الله مونږ د بایننس پاتې مینوګانې وایو یا پاتې پوینټونه پاتې اپشنې پکې وایو چې تاسو څنګه د هغې نه فایدهمند یوز والا استفاده ترې وکړئ. باقي مانده تیرو ویډیوګانو کې مونږ د دې پلیلیست تیرو ویډیوګانو کې مونږ د اکاونټ جوړول، همداشانتې پی آی ډي څه ته وایي، هغې یوز څنګه دی، پیسې لیږل را لیږل څنګه کېږي په تیوریټیکل مونږ ویلی وو. او که چا ویډیوګان نه کتلي یا ویډیوګان د سره وګورئ، څوک چې د هغې ویډیوګان نه پوښتنه لري هغه د کمنټ باکس کې را سره شریکه کړي. او په دې ویډیو کې هم څوک پوښتنه لري هغه دې هم کمنټ باکس کې پوښتنه وکړي او واتساپ نمبر باندې رابطه وکړي. انشاءالله کوشش کوو ستاسو مشکله پوښتنو ته په اسانۍ درته جواب درکړو، لاسرسی ورته وکړو. صحیح شو، راځئ خپله ویډیو سټارټ کړو. ښه، دلته راځو. په دې کې موږ سره اولنی آپشن چې دی، اولنی آپشن موږ سره په دې کې چې دی ایډ فانډز دی. صحیح، اول به دې مینو نه بالکل سټارټ نه شروع وکړو. سټارټ نه شروع کوو. په اول دغه کې موږ سره چې دی، اول آپشن کې موږ سره دلته چې د ایډ فانډز دی. ایډ فانډ څه مطلب دی؟ ایډ فانډ مطلب دا چې څوک غواړي چې بایننس کې بایننس دغه والی بایننس کرنسي یعنې کریپټو کرنسي والی، نو هغه کولی شي چې دلته ایډ فانډز کلیک کړي او ایډ فانډز د ترو دلته یا کریپټو کرنسي والی او یا چې دی خپل کریپټو کرنسي خرڅ کړي، یا مطلب دغه خرڅ کړي، یا مطلب په یو بله طریقه پیسې ولیږي کس ته، د دریم پارټۍ والا کس ته، او د هغه په ترو باندې دا کریپټو کرنسي والي. صحیح شو. اصل کې دا ایډ فانډز د همدې لپاره استفاده کېږي څوک غواړي کوینس والي. صحیح شو. څوک چې غواړي کوینس خرڅ کړي هغه دپاره هم همدغه پی ټو پي نه کار اخیستل کېږي چې دلته موږ سره چې دی پی ټو پي د آپشن دی، نو دې نه هم کار اخیستل کېږي. او څوک چې وایي بای ویت یو اس ډي ټي، بای د یو اس ډي، نو مطلب د ډالرو په ذریعه باندې کوینس څوک غواړي والي، اول به همدا آپشن ته کلیک کوو، را به شو داخل به شو ورته. ګوره دلته اوس موږ څوک غواړي چې مثال کوینس ورسره دي، هغه کوینس نه لري نو هغه پیسې لري، اکاونټ کې پیسې ډالر لري، نو هغه وایي چې زه غواړم پیسې باندې چې وکړم کوینس والم، نو هغه دلته ګوره بای زه چې علم دغه به بای کلیک کړي. دلته زه غواړم مثال زما څه بیټ کوین مثال په کار دي. صحیح شو. بیټ کوین زه غواړم والم، د ماسټر کارت په ترو غواړي او که په بله لاره ته کوی شي. دلته موږ سره څو لارې دي، یو سکریل دی، بل ایر ټي ایم دی، او بل چې دی خپله کارت دی، ماسټر کارت په ترو باندې دی به ترو کولی شو. افغانستان کې موږ افغانستان کې نن سبا چې دی خاص پر همدې وختو کې چې کوم څوم کال دی دا 2023 کال دی، نو 2023 کال کې موږ سره په افغانستان بینکو کې چې دی هغلته خپل ماسټر کارت نشته دی، ماسټر کارت کې هم کار نه کوي انټرنیشنلی، نو هلته بیا بعضې بانکونو پریپیډ کارت یا مطلب دا شانتې ماسټر کارت په شان نور خپل کارتونه جوړ کړي چې انټرنیشنل دي. همدا د ماسټر کارت خپل یو برانچونه دي خو د نومونه یې لږ فرق کوي، یا پریپیډ کارت یا نور کارتونه، نو هغه هم تاسو دې کې یوز کولی شئ. صحیح شو. دلته بیا لیمیټ هم ورکړی چې تاسو د ماسټر کارت ترو څومره پیسې تاسو لیږلی شئ او کوین اخیستی شئ. دلته 19,122 او 19,122 ډالرو پورې موږ یو شی اخیستی شو ماسټر کارت په ترو. ایر ټي ایم په ترو باندې چې دی هغه موږ دومره یو اس ډي ټي اخیستی شو، په دې یو اس ډي ټي دومره اخیستی شو، نو دا یو لیمیټ دی. خیر دومره غټ لیمیټ ته ضرورت هم نشته، نو دا چې موږ کنټینیو کړو ماسټر کارت ډیټیل به ورکړو، بس ماسټر کارت په ترو باندې موږ څوک والو بیټ کوین به والو. صحیح شو. دا د اخیستو دغه دی صورت حال دی. او که څوک وایي چې موږ سره مثال شته دی چې موږ سره مثال کریپټو کرنسي ده، کریپټو کرنسي مثال ما سره یو اس ډي ټي دلته اوس تیاره شته دی، یو اس ډي ټي موږ سره ده، دا زه غواړم چې خرڅه کړم. صحیح شو. دا غواړم چې خرڅه کړم، نو یې خرڅول دپاره ریسیو میټود چې په کومه طریقه ته پیسې غواړي چې حاصلې کړي، پیسې غواړم مثال ان چک اگین. صحیح شو. پیسې زه غواړم چې زه دلته په کومه لاره حاصلې کړم، حال به کو دلته یې وارې کنفارم به کو، په ټول طریقې موږ دلته راشي. بیا هم دلته څه آپشن نشته دی، دلته موږ سره اصل کې کوینس یو اس ډي ټي دپاره نشته. زه وایم ته چې په دې بل کوینس کې زموږ خرڅون څوک شته که نه د بیټ کوین دپاره. میتودز ته لاړ شو، میتود کې موږ سره څوک نشته دی. صحیح شو. نو خاص کر سیل خو دلته خیر نه کېږي، سیل بل ځای کې موږ کولی شو، خو دلته به صرف اخیستل که څوک غواړي نو ماسټر کارت ډایرکټ بایننس تا ته خپله کوینس هر شي کم کوینس دي په کار هغه دې ځای کې ته اخیستی شي. صحیح شو. دا د بای په حساب شو، ماسټر کارت که لري ماسټر کارت په ترو اخیستی شي خپل کوینس. ښه، دا یې څه شو، دا اخیستلو طریقه شوه.
بل دلته اډ فنډز ته راځو. اډ فنډز کې موږ سره اولنی اپشن دی پی ټو پی. پی ټو پی په ذریعه بیا موږ کولی شو چې خپل کوینز که خرڅوو او که اخلو دواړه کولی شو. دې کې پی ټو پی چې دی دریم غړی دی. نو پی ټو پی کې موږ په تېره کمپیوټري ویډیوګانو کې چې کمپیوټر کې موږ بایننس ایکسپلین کړی و هغې کې موږ ما دا طریقه ښودلې وه چې تاسو باید څنګه یو ښه پی ټو پی معلوم کړئ. هغه ویډیوګان سره وګورئ، څوک نه پوهېږي هغې کې انشاءالله پوهېږي پی ټو پی نه څنګه څه یوز والی. ټول طریقه یو د دې اپشن بس دې اپشن دا دی. پی ټو پی دغلته اپشن دی او هغه د کمپیوټر کې لږ غټ شکل کې مطلب په غټه صفحه کې درته ښیي چې اپشن بعضې وړاندې راوړاندې نور هماغه یو کار کوي. کار یې هماغه یو دی. نو تېر ویډیو سره په همدې پلیلیست کې تاسو سره د کمپیوټر ویډیو وګورئ انشاءالله پوهه به شئ. نو دلته وګوره برابره کونج کې تاسو کو وګورئ دلته بای دی. نو که بای و دا بای اپشن چې موږ وهلی دلته ټول د بای خلک راځي. صحیح شو. ګوره ریسټرکټډ دا ټول بند شوي دي. دا چې بند شوي دي دا ښه دی چې بند شوي دي. یو قانون څه کم قانون یې مات کړی هغې د وجې دا بند شوي. نو دا وګوره 15 منټه مخکې دا چې آن شوی دی او دا ویریفای دی. نو دلته مثال غواړو موږ چې وکړو، موږ غواړو یو چې کم کوین زموږ مثال په کار دی هغه زه بای کوم. بای کول غواړم. پروسیسینګ فیس څومره کېږي میکسیمم بای کرپټو زه غواړم چې والم او کومه کرپټو زه غواړم چې والم یو ایس ډي ټي والم. صحیح شو. یو ایس ډي ټي دوی خرڅوي. یو ایس ډي ټي چې دی دوی دلته مکمل مشخصات هر څه دلته کړي. ګورئ دوی 99.8% رن ریټ دی چې دومره په 10 ورځو کې یو میاشت کې دننه دوی خپل پروسس ترسره کړی وي. صحیح شو. ښه دلته د دوی مکمل ډیټیل دی. د دوی په دې لارو بانکا دا چې میتودونه دي دوی سره دا هر څوک چې دی خارجي دی خارج خلک په دې پوهېږي چې خارج کې دا میتودونه کار کوي چې هر ملک دی دا. صحیح شو. دا ګوره څنګه دلته لیکلي دي هر میتود چې تا په کار دی دې نه کوی چې که دلته ستا میتود نه پیدا کېږي دلته مثال ته کوم مثال پاکستان کې افغانستان کې موږ دا میتودونه نه دلته لږ فلټر هم موږ کولی شو. فلټر ته راځو. فلټر کې موږ وایو چې موږ ته صرف او صرف پاکستان کې خو سکریل کار کوي. ښه زه یم چې افغانستان دپاره څوک شته. زه یم افغانستان دپاره ما کس په کار دی. نو افغانستان دپاره زه کس پرایس هر څه دا دی. افغانستان دپاره زما یو کس په کار دی. بایکن افغانستان کې څوک شته نه چې افغانستان کې څوک خرڅ کړي. زه به راشم پاکستان دغې ته پاکستان کس به وګورم یو ایس ډي په دغه باندې پاکستان بلته زه کم سرچ آل پی به زه وګورم پاکستان. دا خو بل دی پاکستان دا دی. صحیح شو. پاکستان مې کلیک کړه کنټینیو او افغانستان خو به زه ایسته کړم واپس دا دی. صحیح شو. نو پاکستان کې شاید وي پاکستان کې هم نشته. پاکستان کې هم نشته دا فلټر به بالکل ایسته کړو. صحیح ده. حال شو. بس دا هم کنفرم کې واپس ټول د مخې هغه ټول چې کوم څوک کوي چې هغوی راځي. یو ایس ډي که څوک نه خرڅوي یو ایس ډي نه بغیر بل کرنسي کې څوک ګورو ډالر کې څوک نه کوي. خو بس همدا ډالر دی چې انټرنیشنل کار کوي. افغاني نور پاکستاني کلدار یا نور شیانو کې هسې هم څوک ټریډ چاته شی نه کوي. نو ډالر کې چې پیدا نه شو نه پیدا کېږي. ښه سیل راځو. سیل مطلب یو خپل موږ سره یو کوین دی چې هغه خرڅوو. صحیح شو. نو دلته کسان شته بیا چې خلک یالي ستا کوینس او تا ته پیسې رالیږي. خو دلته موږ وایو چې فلټر ولګوو یو شی موږ خرڅوو ته ورې دلته افغانستان به زه سلیکټ کړم شاید په دې کې وي سیل کې وي لکه چې نو سیل کې دا یو کس پیدا شو چې دا کولی شي چې دا هم د پاکستان اصل کې پاکستان ته کوي ځکه چې میزان بینک هم پاکستان کې دی. البرکه چې دا خو نه پوهېږم چې دا کوم ځای دی کوم سایډ دی. افغانستان کې خو نشته خو پاکستان کې شاید وي او پاکستان کې سکریل هم کار کوي. نو دا که پاکستان افغانستان والا خو هغه نشته سهولت خاص په داسې وختو کې. افغانستان دپاره خیر د افغانستان کې خلک شته خاص کر کابل کې دلته خلک فزیکل ټرانزیکشن یې کوي افغانستان کې. خو په پاکستان کې چې دی هلته فزیکل ټرانزیکشن اکثریت کم دی. نو هغوی دپاره سکریل یو ښه طریقه ده. سکریل ښه اسانه دی پاکستان کې ښه کار کوي. نو سکریل د لارې دا کولی شي چې خپل دغه خرڅ کړي او سکریل د لارې دته پیسې سکریل ته راولېږي. صحیح شو. دا هم ویریفای کس دی نو اعتباري دی دا هم بد نه دی. نو دا چې شو دا دې کې به احتیاط سره کار کوي. دا څوک د دغې کې پی ټو پي کې به احتیاط سره ځکه چې پی ټو پي اکثریت نه مطلب که 40-50% هم غلطو خلکو سره مخ شو خو صحیح دی. یا 1% 10% هم چې غلط خلک پکې نو احتیاط به کې یو ځای کې. صحیح شو. نو هغه چې شو
هغلته به ته احتیاط کوې او هغه احتیاط د څه دپاره دی چې تا پیسې شاید هغه یو فیک دغه سره وکړي پیسې دي یا ته چې کوم پیسې ورلیږي کوین ورلیږي هغه درنه واړي او تا ته پیسې نغدې راونه لیږي یا تا ته کوین راونه لیږي نو هغسې خلکو دپاره ما په تېرې کمپیوټري ویډیو کې چې کمپیوټر کې ما بایننس درته ویله چې کمپیوټر یوز و هغه کې تاسو وګورئ هغه کې ما د پی ټو پي مکمل مشخصات ویلي چې تاسو څنګه پی ټو پي احتیاط سره کار کوئ چې پی ټو پي کې صحیح شو نو دا شی شو ایډ فنډس کې موږ سره دا اپشن یو دی کې څو اپشن نور هم لاندې و ډیپوزیټ کریپټو د کریپټو کرنسي په واسطه باندې ډیپوزیټ کوو نو هغه هم چې د بایننس خو نه دغه دی بای ویت یو اس ډي په ترو باندې تاسو کوي شي نو دا هم څه خاص اپشن نه دی دلته ها دلته راځو په دې سر کې موږ سره څو اپشن دي په سر کې موږ سره اپشن دی بیت کوین شو بیټل ډیپوزیټ ایرن دا اپشن موږ سره اوس په کار نه خوري دا عموما سره عام اپشن چې کوم کدا کو یوز کول دلته موږ سره لکه څنګه چې په دې کې په دې بار مینو کې دلته موږ سره شارټ کټ راوستي وي خاص چې نارمل خلک یوز کوي هغه دلته راوستي او الته مراته دلته مرته راوستي نو دا د یوز نه دی ایرن کې هغه کم خاص نه دوی درکې نامونه درکې دلته تا راځي مور کې لاړ شو مور کې نو مطلب نور اپشن چې کوم لري دا اپشن راکې دلته ته کولای شي دي جنم او دا بر مینو نم ته کولای شي دي جنم دي جنم تاسو مور سرویس چې دلته ته دي جنم را کولای شي چې کوم دی پکاري صحیح شو ښه راځو ډایرک دلته مینو ته راځو ښه دلته مینو ته راځو په دې کې په دې کې اول موږ سره فیورټ په نام باندې مینو ده فیورټ مینو چې دا فیورټ مینو څنګه کار کوي هاټ دا ګوره دا مینوګانې چې دي فیورټ کې هغه چې ما انتخاب کړی دی هغه کوینز چې ما انتخاب کړی دلته راځي او کوم چې مثال هاټ دی نو هاټ هغه چې په دې وخت کې د سلیری ساتو کې په سلیری ساتو کې څومره چینجز راغلي په کم کوینز های ته راغلي کم کوینز ډاون ته دي خاص کار چې کوم مشهور دي هغه ټول دلته لیست کیږي ویو مورو هنور هم د طرح کار کیږي گینرز مطلب هغه کوینز چې های انکم حاصل کړي دي غټ جمپ واله دي نو گینرز یعنی غټ انکم حاصل کړي لوزر چې دي لوزرز هغه کوینز چې اوس په دې سلیری ساتو کې تاوان کې روان دي سلیری ساتو کې ټول غټ تاوان چې روان دي هغه دي کوینز دي او ایکس او آی آر آی اس او کی او یو اف ټی او جی او ای ال اف او دغه په نوم باندې کوینز مور چې وای نور هم د ټکولاوي چې کم لاس کې په سلیری ساتو کې های لاس کې روان دي صحیح شو دلته ګوره نیو لیسټینګ نوی کوینز چې لیست شوی دی هغه دا دی چې نیو لیست کې کم ټاپ کې دلته ټاپ کې راولي کم چې نور ډاون دی هغه ډاون راولي صحیح شو بل چې دا موږ سره 24 اورز ویلیو دی چې کم په سلیری ساتو کې های ویلیو ټچ کړی دا هغه دا دی د سلیری ساتو کې چې ښه فعالیت چا کړی هغه بیت کوین دی ایتریوم دی ایکس ار پی دی دوجی کوین دی سولانا دا همداشان ایکسل ام دی دا شینه دی دا کوینز دی صحیح شو مارکیټ کیپ چې دی مارکیټ کیپ مطلب مارکیټ کیپ کې مارکیټ کې چې ټول نه زیات پروفیټ یا ټول نه زیات پروفیټ چې خلکو ته ورکړي هغه کم کوینز دي بیت کوین دی ایتریوم دی یو ډی ټی د سولانا بی ان بی ایکس ار پی همداشان تیمور نیو او ویو مور وه نور هم درته راکولاوي لکه ویو مور هم دلته نور هم سره لیست راکولاوي صحیح شو دا ټول دي ښه صحیح ده ښه او دلته موږ هغه اولنۍ مینو دلته وکړه اولنۍ مینو کې موږ سره چې ده اولنۍ مینو موږ سره وا فیورټ په نوم باندې چې په نوم باندې وا فیورټ په نوم موږ سره وا دا ده دلته موږ سره اولنۍ مینو چې وا فیورټ دا فیورټ ما څنګه فیورټ اچولې دلته فیورټ کې ما څنګه اچولې دلته زو مثال موږ وایو